بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننې ټاپک به ان شاء الله زموږ سره وي فوټو پیریډیزم. د فوټو پیریډیزم نو مخکې تاسو وپېژنئ فوټو پیریډ. فوټو پیریډ څه ته وایي په دې ځان پوهېږئ. نو فوټو پیریډ کې ستاسو دوه ټکي دي، یو دی فوټو او فوټو وایي لایټ ته او لایټ موږ رڼا ته وایو. او پیریډ زموږ سره تاسو پته ده چې د یو خاص ټایم نه والا د بل خاص ټایم پورې دغه ته موږ پیریډ وایو. لکه فرض تاسو 9 بجې باندې کلاس نه وي ٹھیک ده او 9:40 پورې، نو دا ستاسو یو خاص پیریډ شو. نو لږ د فوټو پیریډ مقصد دا دی چې مطلب د سهار نه انوار راوړي ټیک ده او دلته کې لاندې دې ته بیا بوټي په دنیا کې دې ته بوټي ولاړي. نو په دې بوټو باندې څومره وخت رڼا لګي دې ته موږ وایو فوټو پیریډ. مطلب بوټو ته څومره رڼا میلاو شو، this is called photo period. او بیا د دې بوټو ریسپانس دی رڼا ته، مطلب د څه شي ریسپانس چې په دې رڼا د وجې نه به په دې بوټو کې ګلونه راخېږي. نو دغې ریسپانس ته موږ وایو فوټو پیریډیزم. ګوره موږ فوټو پیریډ وپېژنو. فوټو پیریډ دا دی چې د یو خاص ساره خطونه والا نور پرېوتو پورې مطلب څومره دورې انرژي دي، نو دې ته موږ فوټو پیریډ وایو. او فوټو پیریډیزم بیا څه ته وایي چې د دې بوټي دې رڼا ته یو خاص ریسپانس دی. کوم ریسپانس دی؟ د ګلونو د فلاورینګ د ګلونو راوختو ریسپانس دی. دې ته موږ وایو فوټو پیریډیزم. تاسو ته پته ده زموږ ورځې په دوه قسمه ورځې دي، یو اوږدې ورځې او یو لنډې ورځې. نن سبا د جون میاشت ده او د ټول نه غټې ورځې دي. نن سبا لانګ ډیز دي، لانګ مطلب اوږدې ورځې دي. او په ژمي کې بیا زموږ ورځې وړې کېږي. نو په دې کې اوس زموږ سره داسې بوټي دي بعضې چې هغه په اوږدو ورځو کې ګلونه ورکوي، او بعضې به داسې بوټي چې هغه په لنډو ورځو کې ګلونه ورکوي، او بعضې داسې چې هغه د دې اوږدو ورځو او لنډو ورځو سره څه تعلق نه وي. نو لکه فرض کا دا زموږ سره یو دا 24 غنټې ټایم دی، 24 غنټې ټایم دی. نو په دې کې لکه اوس زموږ اوږدې ورځې دي که نه، نو چې اوږدې ورځې دي نو زه به دلته کې دا فرض که 14 هاورس کړم او دا باقي د 24 نه چې 14 لرې کړي نو 10 پاتې کېږي. 10 هاورس 10 لکه 10 غنټې زموږ ته فرض که شپه ده او 14 غنټې زموږ ته ورځ ده. ما هسې سپوز کړم. نو ګورئ دلته کې زموږ سره دوه ساینټیسټ کارنر اینډ الرټ په 1920 کې دوی په ټوبیکو د تمباکو په بوټي باندې ایکسپریمنټ وکړو. ایکسپریمنټ هغو دا وکړو چې فرض کا لکه دا زموږ سره دا بوټی دی، دا ټوبیک، نو زه به دا جوړ کړم. فرض دا زموږ ټوبیک بوټی دی. نو دوی په دې باندې تجربه وکړه. نو دې بوټي له 10 غنټې ټایم رڼا پکار و. څومره؟ 10 غنټې رڼا بدله کم از کم ګل راختلو له 10 غنټې ټایم پکار و، 10 هاورس. نو دې مطلب دا شو چې دا زموږ سره شارټ ډے پلانټ شو. ټوبیکو زموږ سره څوک دی؟ شارټ ډے پلانټ. شارټ ډے پلانټ مقصد دا دی چې دوی په ګلونو په لنډو ورځو کې ورکوي. مطلب په ژمي په ورځو کې به دوی لنډې ورځې نو هغه ټایم کې به په ټوبیکو کې ګلونه راخېږي. نو دلته خو دوی دا خبره وکړه چې دوی له 10 غنټې ټایم پکار دی د ګل راختو لپاره. نو بل طرف ته که تاسو خبره وکړئ چې دوی له بیا 14 غنټې شپه هم پکار ده. ها نو ګوره زموږ سره ټوبیکو بوټی چې کوم بوټی دی دا زموږ سره شو شارټ ډے پلانټ. دا زموږ سره کوم بوټی شو؟ شارټ ډے پلانټ. مطلب دا ټوبیکو زموږ سره داسې بوټی دی چې دا په لنډو ورځو کې خپل ګلونه ورکوي. په بل طرف باندې دا شو لانګ نایټ پلانټ. لانګ نایټ پلانټ مقصد دا دی چې 10 غنټې دله رڼا پکار نو دله به 14 غنټې کم از کم بیا تیاره هم پکاري. خبره دغه دا څه پکې ګران نشته دی. د ټوبیکو بوټي د ټوبیکو بوټو له 10 غنټې مطلب ټایم پکار چې دا پکې ګل راوخېږي. نو دا خبره خو ټیک ده 10 غنټې، نو دله 10 غنټو نه علاوه 14 غنټې دله بیا شپه هم پکار ده، تیاره پکار ده، نو هله به د ګلونه راخېږي. نو اوس خو دا خبره وشوه چې ټوبیکو زموږ سره شارټ ډے پلانټ دی. مطلب دا دی چې دوی به په لنډو ورځو کې خپل ګلونه ورکوي. نو دلته کې اوس انسان په دې کې چړخاني کولی شي او په دې ټوبیکو بوټي باندې په زور یا په زبردستۍ په اوږدو ورځو کې هم ګلونه پیدا کولی شي. هغه څنګه ګورئ؟ لکه دلته موږ ټوله د فوټو خبره کوو، د رڼا خبره کوو. د ټوبیکو بوټو ته 10 غنټې رڼا پکار ده، زیاته نه ده پکار که نه. نو راځئ دلته کې دا زموږ سره ټوبیکو بوټی دی، ټوبیکو بوټی دی او ورځ زموږ سره فرض که اوس د اوړي ورځ او اوږدې ورځې دي.
لکه دا اوږدو ورځو کې په دې باندې موږ ګل پیدا کولی شو. لکه 14 غنټې ورځ ده زموږ سره، 14 غنټې ډے دی. ټیک ده. نو په دې بوټي باندې به 14 غنټې اوس نور لګېږي نه بنسبت 10 غنټو. نو دې کې به ته اوس ګل څنګه په اوږدو ورځو کې پیدا کړې؟ هغه به داسې وکړي چې په دې بوټي باندې ارټیفیشل تیاره جوړه کړه که نه. ارټیفیشل تیاره دا ده چې مطلب په دې بوټي باندې تیاره جوړه کړه. 100 غنټې دله 10 غنټې رڼا پکار ده، نو 4 غنټې دلته 14 غنټې ورځ ده، نو 4 غنټې په دې باندې تیاره کړه. 4 غنټې د باندې ارټیفیشل تیاره راوله، نو دا به ټیک ټاک تاله بیا ګلونه جوړوي. خبر هم دغه میکانیزم دی. فوټو پیریډیزم مقصد دا دی چې زموږ څه بوټي دي، بوټي به هغه یو ریسپانس ورکړي د ګلونو جوړېدو ریسپانس. په بوټي کې به ګلونه جوړېږي. نو بعضې بوټي به زموږ سره په اوږدو ورځو کې ګلونه جوړوي، بعضې به په لنډو کې جوړوي، او د بعضې بوټي به د دې اوږدو لنډو ورځو سره تعلق نه وي. نو دغه ټوبیکو خبره وه. ټوبیکو زموږ سره شارټ ډے پلانټ دی. په 1920 کې دې تو ساینټسټو په دې باندې تجربه وکړه چې یاره دا شارټ ډے پلانټ دی، مطلب دا په کم لنډو ورځو کې ګلونه ورکوي. نو دیو دا ویل چې 10 غنټې ټایم دیوله پکار دی. 10 غنټو نه علاوه دیوله 14 غنټې بیا شپه هم پکار ده. دا به له مست وي. د دې نه علاوه اوس انسان په دې کې چړهاني کولی شي، مطلب په اوږدو ورځو کې هم ته په دې ټوبیکو بوټي کې ګل پیدا کولی شي. څنګه؟ 14 غنټې ورځ اساسه اوږده ورځ پې اوږده شوه که نه، نو 4 غنټې پې ارټیفیشل مصنوعي تیاره جوړه کړه، نو دا بوټی به تاله په اوږدو ورځو کې هم ګلونه درکوي. اوس خو دا خبره وشوه، موږ په میکانیزم باندې پوه شو چې دغه بوټي او دوی د رڼا ته ریسپانس ورکوي، ګلونه جوړوي. نو دلته کې ګوره موږ انسانان خوینو چې مطلب ورځ اوږده شوه او ورځ وړه شوه، په دې هم نو په بوټي کې خو داسې سینس ارګن نشته دی که نه چې ورځ اوږده ده او ورځ لنډه ده، نو په اوږدو ورځو کې به دوی بیا ګلونه ورکوي، یا به په لنډو ورځو کې دوی ګلونه ورکوي. دا څه قیصه ده؟ دوی ته څنګه پته لګي چې دا ورځ اوږده شوه یا ورځ لنډه شوه؟ نو دې له راځئ. لکه فرض کا دا زموږ بوټی دی، کلیر دا بوټی دی. نو په دې بوټي کې زموږ سره دندې 2 قسمه فیګمنټي پروټین جوړې 2 قسمه فیګمنټي، چې هغې ته موږ وایو فایټوکروم. د فایټو معنا زموږ سره دی پلانټ، فایټو مینس پلانټ، او کروم وایي کلر ته. څه شی؟ کلر. نو په دې کې دا 2 قسمه فیګمنټس دي. ټیک دی. یو ته موږ 2 قسمه فیګمنټ دي، یو دغه شو او بل دا شو. فرض کړه بل دا شو. نو د یو ته مونږ فرض کړه دې ته به زه ویم چې دا زموږ سره 660 میټر ویو لینث والا رڼا راښکې شي. بره لکه دا نور دی که نه، دا نور دی. د دې نور نه تاسو ته ما مطلب بایو انرجیټک چپټر کې دا خبره شته دی چې مطلب د نور نه رڼا په مختلف ویو لینث کې را رواني، لکه د چا ویو لینث غټي او د چا ویو لینث وړوکی. نو دا فایټوکروم دا زموږ سره فرض کړه 630 ملي میټر والا رڼا دا راښکې شي، 630 ملي میټر ویو لینث والا رڼا راښکې شي. نو دا به موږ شو کوو په څه؟ په پی آر باندې. ټیک شه؟ ریټ دې ته موږ وایو فایټوکروم ریټ. او دا بل زموږ سره دا دی، دا غټ ویو لینث والا، د ویو لینث لږ غټ دی. نو دې ته موږ وایو 730 نانو میټر. نو 730 نانو میټر موږ په څه باندې شو کوو؟ په فی ایف آر. څه ته وایي؟ فایټوکروم فار ریټ. فایټوکروم فار ریټ، د اف نه فار او د آر نه ریټ. لکه دا قسم رڼا به دا فایټوکروم یا دا پروټین جذب کولی شي. نو دلته په دې کې د مزې خبره دا ده، لکه فرض کا دا ریډ لایټ نه دی، د ورځې چې کومه رڼا لګي هغه به څوک ویو لینث چې وړوکی ده هغه به څوک اضافه کوي؟ دا به 660 ملي میټر والا پروټین جذب کولی شي. نو په دې کې خبره دا ده، ما تاسو ته ویل چې دا انټر کنورټیبل دی. لکه دا 660 به اوړي 730 ته، او 730 به اوړي واپس 660 ته. لکه دې باندې نور رڼا لګي، نو 660 والا بدل شو 730 ته، د رڼا په موجودګي. بیا چې رڼا لرې تیاره شي، نو 730 به واپس ته اوړي 660 ته. دلته ما دا لیکلی ګورئ، د نور رڼا ده، د نور رڼا به په دې پروټین باندې، د کم پروټین باندې په 660 پروټین باندې دلته ولګېده، په دې باندې د ورځ نور لګي. دا 660 والا زی اوړي څه ته؟ 730 نانو میټر والا پروټین ته وړي، فی ایف آر ته وړي، فایټوکروم فار ریټ دې ته وړي. دا به د ورځې وړي. د ورځې په دې فایټوکروم باندې رڼا لګي
او دا به مسلسل کنورټ کیږي څه ته 730 نانومیټر ته. او بیا چې کله نور پریوت شپه شوه نو دا 730 په واپس واوړي څه شي ته 660 نانومیټر ته. نو اوس راځئ ګورئ چې کله ورځې اوږدې وي ورځ اوږده ده نو چې لانګ ډے پلان خبره کوو داسې بوټي چې هغه په اوږدو ورځو کې ګل ورکوي نو دته څنګه پته لګي چې دا اوږده ورځ ده. نو دې کې یوه خبره بله واورئ دا 730 نانومیټر والا چې کوم پروټین دی دا اکټیو فارم دی مطلب په دې دواړو کې دا اکټیو دی مطلب دا به بوټي کې مطلب ګل به دا جوړولی شي. نو په لانګ ډے پلانټ کې ورځ اوږده ده نو په دې چې 160 نانومیټر والا باندې رڼا څومره ولګېده زیاته ولګېده چې ورځ اوږده شو زیاته رڼا پرې ولګېده نو چې دا څومره جوړېږي نو دومره بیا دا کنورټ کېږي 730 ته. نو مور لایټ به په دې لګي چې مور لایټ نو مطلب 660 مسلسل بیا 730 ته وړي که نه نو مور 730 نانومیټر والا سیز به ساز لږ جوړېږي. ټیک ده دا خبره اسانه ده. اوس دا ما وکړو نو په دې بل خو ته په خپله پوهېږي که نه شارټ ډے پلانټ لنډې ورځې نو لیس لایټ چې لیس لایټ نو لیس 730 نانومیټر نو په اوږدو ورځو کې به ستاسو ګل په بوټو کې څوک جوړوي مطلب ګل به دا 730 نانومیټر والا جوړوي. نو چې دا څومره زیات نو مطلب ګل به جوړېږي په زیاتو ورځو کې په غټو ورځو کې مطلب دا زیات وي که نه ځکه رڼا د زیاته لګي نو دا زیات نو مطلب په غټو ورځو کې بیا ګل د دې د وجې نه جوړېږي. او په لنډو ورځو کې مطلب دلته کې رڼا کمه لګي چې کمه لګي نو 730 او ستاسو کم شي چې 730 کم شو نو بیا به شارټ ډے پلانټ مطلب ګل جوړولی شي. ګوره دلته کې د دې 730 نانومیټر والا قصه دا ده چې دا به په اوږدو ورځو کې په بوټي باندې ګل جوړوي خو په لنډو ورځو کې به په بوټو کې ګل جوړوي نه پرېږدي. نو دلته په اسانه ژبه کې تاسو وایو په اوږدو ورځو کې زیاته رڼا ولګېده په دې باندې نو زیات 730 جوړ شو نو مطلب په اوږدو ورځو کې به ستاسو ګل جوړ شي. په لنډو ورځو کې د بوټي کې ګل جوړېدو ته نه پرېږدي. نو ګورئ چې نه پرېږدي نو دلته کې ورځ لنډه ده نو کمه رڼا په بوټي په دې پروټین لګېده کم 730 جوړ شو 730 څخه لیس کم جوړ شو که نه نو په دغه ته بیا چانس میلاو شو نو بوټی بیا په لنډو ورځو کې هم ګل جوړولی شي. او زموږ سره ډے نیوټرل پلانټس دا دی چې هغه نه د اوږدې ورځې څه کار شته او نه د لنډې ورځې څه کار شته هغه په خپل سور کې لګیا دی خپل ګلونه جوړوي که لنډه ورځې که شارټ ورځې هغه د هغې مناسبت څخه خپل جوړوي خو لکه د اوږدو د لنډو ورځو هغه څه کار نشته دی. نو دا خبره شوه د فوټوپیریاډیزم یا فایټوکروم اسانه خبره ده. دغه دو پروټین دی پکې چې یو 660 نانومیټر والا رڼا به راکوي او بل به 730 نانومیټر والا رڼا به راکوي. نو دغه 660 نانومیټر والا د ورځې په دې باندې رڼا لګي او انټر کنورټیبل مطلب 730 ته وړي او دا بیا د ورځې به 730 ته وړي د شپې به دا 730 واپس 660 ته وړي. نو دا 730 نانومیټر والا PFR دا اکټیو دی مطلب دا به ګل جوړولی شي په بوټي باندې. نو په اوږدو ورځو کې دا ډېر زیات دی ځکه زیاته رڼا لګېدل همدا زیات جوړ شوی مطلب په اوږدو ورځو کې به دا په بوټي باندې ګل جوړوي. او بل کار دا دی چې په لنډو ورځو کې په بوټو کې د ګل جوړېدو ته نه پرېږدي. نو په لنډو ورځو کې دا کم دی چې کم جوړېږي نو بوټی به خپل بوټی خپل ګل جوړولی شي. امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي بیا به نیکسټ ټاپک ملاقات کوم. تھینک یو الله حافظ.